زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره د خپل بېوسه وطن بیا تا ته اختیار درکوو واک د خپل کلي درکوو کومې د ښار درکوو حقدار دې بولو بیا په لاس کې اقتدار درکوو د یو بدلون په صداقت لوی افتخار درکوو درپسې ځو روان یو لکه عبدالسالار درکوو رسۍ د عدل او انصاف تا ته د در درکوو د حوصلې دوا اوس هم لکه بیمار درکوو د مینې حد دی درجه درته د پلار درکوو مننه باچا خبره واوره زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره په دې سپېڅلې مقدسه خاوره جنګ ولیدی د دې حالاتو په قفس کې ولس تنګ ولیدی د دې ښایسته وطن تقدیر داسې بدرنګ ولیدی د هر سړي لاس په دې ښکلو وینو رنګ ولیدی د محبت نه د نفرت کټ دومره دنګ ولیدی له هر سړي سره د خوب سوری تر څنګ ولیدی د قلمونو څوکو کړی دومره زنګ ولیدی زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره په دې سپېڅلې مقدسه خاوره جنګ ولیدی د دې حالاتو په قفس کې ولس تنګ ولیدی د دې ښایسته وطن تقدیر داسې بدرنګ ولیدی د هر سړي لاس په دې خپلو وینو رنګ ولیدی هر یو وګړی د دې وران وطن ملنګ ولیدی د محبت نه د نفرت کټ دومره دنګ ولیدی زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره قربان زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره ستا په زولۍ کې اچوو د امیدونو تخم در نه ضیا نشي زمونږ د ارمانونو تخم په هر یو ذهن دې راخور ستا د فکرونو تخم کرو په ځمکه د احساس د الفتونو تخم لرې کول غواړي له دې ځای د غرونو تخم زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره ستا په زولۍ کې اچوو د امیدونو تخم لرې کول غواړي له دې ځای د غرونو تخم هر څوک راوړي دلته د خپلو مذهبونو تخم لاسو کې شین ګلا د امن د سوالونو تخم په هر یو فکر دې راخور ستا د فکرونو تخم زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره په تورو ورځو کې د جنګ پر د اسمان د امن په ځمکه جوړې کړي کوترې ماشومان د امن ورباندې خپې کېږدي د پاسه دښمنان د امن قسم په خدای له تندې مړونه شته باران د امن یوړو له ځان سره هر چا کور ته ارمان د امن زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره په تورو ورځو کې د جنګ پر د اسمان د امن په ځمکه جوړې کړي کوترې ماشومان د امن ورباندې خپې کېږدي د پاسه دښمنان د امن قسم په خدای یوړو له ځان سره هر چا ارمان د امن کېږدي نومونه په بچو اوس افغانان د امن ته ورته وکړه په غوږونو کې اذان د امن زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره دا په مرمیو سورې شوي دیوالونه ګوري د بېګناه خلکو په پښو کې زنځیرونه ګوري زخمي سجدې او شهید شوي جوماتونه ګوري د خپل ولس په ډکو سترګو کې سوالونه ګوري په دې سوالونو کې دننه ځوابونه ګوري زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره د دې نظام تکمیل پکار دی بل نظام پکار دی د دې تیارو خلاف باچا جدید ګام پکار دی د دې سپېڅلې خاورې قدر احترام پکار دی مبارزې ته خو د وسیله دوام پکار دی د ولس خوب نشته باچا د دوی آرام پکار دی زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره د دې وران شوي وطن درد خپل که احسان به دې وي که چېرته لاړې د نجیب غوندې ارمان به دې وي که چېرته لاړې د نجیب غوندې ارمان به دې وي ډېره زیاته مننه قربان مو شم